ټول جنت ته لاړ شي نه جواب راکې مونږ مولیان بزان سره سوک سوک بوزي لا سوچت کې مونږ بزان سره سوف هغه کنجوس بچی ته ګوره الله یله کچه ته جنت ته مونږ به بوزي بوزي به ان شاء الله مونږ مولیان بزان سره سوک سوک بوزي بس اوس لاس کته کې مان ته پوسو کې دا څه پته دیږي سیستم چینج شو که مونږ مولیان مخ کې جنت ته لاړو تاسو د جنت نه بار ولاړو صبر وکړه اوس به خوښ شم توجه کمن مخ کے جنت تلاڑو توجہ اس مونگ نہ مان تا پوسو کے وے مونگ بپوسے ہوا یا تا پوسو کا وایا ہوا ہے سدی ہوئے سشے سشے تا سن ہزو دل تا تنگے ما علم را لا پوخ کا کہ سٹوڈنٹان می وینی پلار کی ہوئی توجہ دا کہ ٹریفک والا می وینی ہوئی توجہ دا او کہ پولیس والا می وینی ہوئی توجہ دا ابل ثوابے کے پروگرام مونگ نمخ کے تیز رفتار کے زنان ناس دیما تا پتہ نو مطلب ڈریور ہوئی وہ یہ یو زنان بل زنان تا دا چل وک چھ توجہ مال خ مال خ مڈ پوخ کہ خزا یو کار بو مونگ تبلیغیان یو کنا نہ مونگ یو کار مونگ بیال تا مشورہ مو خ کار پ مشورے سره کہ امیر سے ہم مشورہ بدا ان شاء اللہ تاسو بوزو او کہ تاسو لاڑے مونگ بوزے اللہ دے دا حاضر مجمع قبول کی حضرت سے بدعا کی زے یسو کلمات ہیں اللہ دا ختمنا قبول کی دا راجمہ کی دل دے اللہ قبول کی حاضر مجمع کی چ سمر مشران دے اللہ دی مرن کی برکات کی دی سونا چ واپس اللہ دی مغفرت کی قاری سے تے اللہ دی خیر و برکت نصیب کی دا مدرسہ دی بہترین انداز کی دا ادارہ اللہ دی تنصیب کی اور دا چا چا چ ودونا نند شیو دا خواری فاری کلینی ودی دی اللہ دا ٹور دی اللہ دی دا ٹور ودونا کی اور چ دا چا چا ودونا شیو کور کے جوڑ اتفاق نشتا سارا ماخام پکور کے دا خزے خاون پینل میں چن دی اللہ دی ورتا اتفاق اتحاد نصیب کی سٹوڈنٹان دے اللہ ٹول کامیاب کی او ٹول سٹوڈنٹان تے اللہ پ 1100 کی 1100 نمبر ور کی اور مدرسو طالبان دے اللہ امامان کی خطیبان پیشواہان دا خطیب غازیان کی پتا خبر اتفاق کو زندگی باقی صحبت باقی نہ موت سے ڈر ہے نہ جینے کا ارمان ہے ایک جان ہے ختم نبوت پہ قربان ہے۔